ډاکټرانه چې پیسې ورته کوي علاج به وشي. څومره پیسې غواړي ډاکټران؟ ډاکټران د 30,000 روپۍ به ده باندې راځي. د 30,000 روپۍ دغه علاج دپاره څرنګه تو علاج دغه روان کړی؟ پیسې سره شته دی؟ پیسې چې کومې ولا راکرس کړې وې بس او که به 30,000 روپۍ پاتې او بس نورې باقي روپۍ نشته ختمې شوې اپ ولګېدې دی. څرنګه یې ته؟ خی څه تکلیف دی درته؟ او ښه به شي. ښه خلک ته ګوري انشاءالله چې خلک درته دعاګانې کوي، خلک به سره مرسته کوي او ته به زړه نه وهغې. ښه به شي. ښه زیړی خو وړه بیماري وو، انشاءالله چې ښه به شي. ښه کتونکو، دغه یتیمانو خبرې تاسو واورېدې. موږ چونکې پالیسي دا وه چې د حساب کتاب سره چې کوم دی امانت ډیلیور کوو، نو دا د لاهور یو تاجر دی او هغه راحت ته په بینک اکاونټ باندې 15,000 روپۍ چې کوم دی امانت دی هغه موږ دغه لګر کوو، په دغه باندې علاج وکړه او بقایا چې کوم دی تل خپل نمبر که تو سره وي چې هغه وایي، ځکه چې خلک ته ګوري تو سره به رابطه کوي او خلک به رادرومي نه. ما نام 0325-53-686. یو ځل بیا د خپل نمبر لګوي او کلارو 0325-53-686. کتونکو، دا دوه د اشخیلو یتیمان دي. دغه ماشوم ته یې ډېر زیات تکلیف دی، دلته په لنډي کوتل ډسټرکټ هډ کوارټر هسپتال کې اډمټ شوی. د دغه سره د وس داس هیڅ داسې اثره نشته، لږې پیسې وي هغه ولا راکارس کړي او بقایا دغه په علاج باندې د ډاکټرانو د وینا مطابق 40,000 نه 50,000 روپو پورې دغه ډوز چې کوم دی هغه به دلته اډمټ وي، د به علاج کېږي. نو دوی پرسکرایب له په دا تمه باندې راغلي وي چې خلک موږ سره ښېګړه وکړي، خلک ته موږ د فریاد واوري او د موږ د دغه یتیم ورور چې کوم دی علاج وشي. انشاءالله چې زه امید لرم چې خیبر پاس کوم ډونرز دي، کوم کتونکي، هغه به د دغه یتیم د علاج په خاطر باندې الله رضا دپاره د دغه سره مالی تاون کوي. په لنډي کوتل ډسټرکټ هډ کوارټر هسپتال کې په چیلډرن وارډ کې دغه ماشوم اډمټ دی. دا اشخیلو یتیم دی، دوه یتیمان دي، دغه بالکل د دوه وروران دي. نو تاسو کولی شو چې دغه یتیم پوښتنه وکړو، دې له راشو والا دغه سره کومک وکړو، ځکه چې ویل کېږي چې چا د یتیم په سر باندې لاس هم راخکو نو هغه الله تعالی به د دغه ویښتو قدر نیکې ورکوي. بیا چې دغه یتیم څوک علاج کوي، څوک پالنه کوي، نو هغه تاسو بیا پخپله باندې تاسو تصور کولی شو چې الله تعالی به څومره راضي کېږي. بله یوه غوښتنه هم دا لرم چې دلته لنډي کوتل ډسټرکټ هډ کوارټر چې کوم هسپتال دی په هغه کې د میډیسن زیر زیات فقدان دی. دا ماشوم داخل دی، دته چې کوم میډیسن لیکلی شي نو هغه بهر ورته میلاویږي. باید چې هسپتال انتظامیه هم په دغه باندې اکشن واخلي او د زکات نه څه نه څه دته میډیسن چې کوم دی جاري کړي چې دغه یتیم علاج مکمل شي. ډیره مننه، الله خوشحاله او آباد لره.